باغچه هم رایاده شوه عموما د کوم کنوینشنل داسې ما شاکر ته سوي چې یو تقریبا سو پنځه شپږ کاله پس په انګلیسي تر کوم ځای کېږي او چې مې ما سره نه شوي دي د تاریخ په نیمه کې یو تماکل کنوینشن نو دومره ښه ملګري ما واورېدل دومره درانه مشران کشران یقینا چې موږ هم یو نوې توانایي راکړه او د دې نه پس که موږ څه شعر وایو بیا ستاسو سره په اجازه د مشران کو یو څو شعرونه رایاد شو فیسبوک له د یورپ د جنکو تصویر پکار فیسبوک له د یورپ د جنکو تصویر پکار دی د کور پیغلو له یو تنبو لوی زنځیر پکار فیسبوک له د یورپ د جنکو تصویر پکار د کور پیغلو له یو تنبو او لوی زنځیر پکار او بل شعر دی چې دم له او تعویز له نه ځي ځي به اخر چرته چې دم له او تعویز له نه ځي ځي به اخر چرته د ښځو میراتمړ له خو یو پیر پکار چې دم له او تعویز له نه ځي ځي به اخر چرته او د ښځو میراتمړ له خو یو پیر پکار بل شعر پیل شي ننګیاله مو دیر شوې په یو اوږد خوب ودیم ننګیاله مو دیر شوې په یو اوږد خوب ودیم رباب لم یو کړک نری تریخ شانزیر پکار ننګیاله مو دیر شوې په یو اوږد خوب ودیم رباب لم یو کړک نری تریخ شانزیر پکار او بل غزل څو شعرونه د کلي اجدهانه مې خوبونه ښار ته راشي شاکر د کلي اجدهانه مې خوبونه ښار ته راشي په ښار کې ورته بیا د سرمایې بلا پیدا شي د کلي اجدهانه مې خوبونه ښار ته راشي په ښار کې ورته بیا د سرمایې بلا پیدا شي او زمونږ د مزدور د ټولې ورځې ګټه سوي زمونږ د مزدور د ټولې ورځې ګټه سوي چې خپل وجود کړي خاورې دوړه وړه ترې را پیدا شي زمونږ د مزدور د ټولې ورځې ګټه سوي چې خپل وجود کړي خاورې دوړه وړه ترې را پیدا شي او د دې مسلې حل ډېر په اسانه باندې د دې مسلې حل ډېر په اسانه باندې کېږي دا ستا چې څنګه ستا دي دا زمان هم زما شي د دې مسلې حل ډېر په اسانه باندې کېږي دا ستا چې څنګه ستا دي دا زما دي هم زما شي او احساس د یو غلام په حیث چې کله راته وشي احساس د یو غلام په حیث چې کله راته وشي ننګیاله دا زمونږ د تحریک په ابتدا شي احساس د یو غلام په حیث چې کله راته وشي ننګیاله دا زمونږ د تحریک په ابتدا شي هم غزلم چې د خوانوالي شعرونه یې تنهایی مې په سنګل باندې وده کړه تنهایی مې په سنګل باندې وده کړه یوه بله تنهایی مې مېلمنه تنهایی مې په سنګل باندې وده کړه یوه بله تنهایی مې مېلمنه کړه او زه یوازې د خپل ځان پنډال کې ناست زه یوازې د خپل ځان پنډال کې ناست ما یوازې د خپل ځان سره جلسه کړم که څوک نه وي زه خو یم در سره یاره که څوک نه وي زه خو یم در سره یاره نن خپل ځان را لوچته حوصله که څوک نه وي زه خو یم در سره نن خپل ځان را لوچته حوصله کړه او که څوک نه وي زه خو یم در سره یاره نن خپل ځان را لوچته حوصله کړه او په زخمونو مې د اور اوبه چړکاوه په زخمونو مې د اور اوبه چړکاو کې د احساس سړیکو مې جوړه هنګامه کړه په زخمونو مې د اور اوبه چړکاو کې د احساس سړیکو مې جوړه هنګامه کړه او ښه پوهېدې چې په دې ښار کې خو ننګیاله ښه پوهېدې چې په دې ښار کې خو ننګیاله بیا دې هم رڼا طرف ته اشاره ډېره مننه